بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زعیم قیصر خان اوتاس و گورے کرائم کہانی. گرانو کتن کو زموں معاشرہ ڈیر پتیزے د تنزل پلار روانہ دا. د جرمونو نویت او شدت دمر ناقابل یقین ویچ انسانیت لسرما سر ٹیٹ سو چھ پزبا کرنوزی. گرانو کتن کو د بالا مانے تانے پا حدود کی ہمداس یا واقع شوی دا چھ یو انسان او بیا د یو پختون ضمیر ہوئے بالکل ہم نشی برداشت کولے. واقعہ دا سیدا چھو بدبخت پلار د خپل سکل ور سرا غیر فطری جنسی عمل کولو الزام کے گرفتار شوے دے. دگا سڑی چکم گرفتار شوے دے دو دونے کڑی وو یو خزا مڑاوا او بلا د دگا ملزم د غیر فطری جنسی خواہشات و پواجا خپل کور کے ناستاوا. دا پولیس دا رپورٹ مطابق تیرو دریو کالو نا د خپل سکل ور سرا چھ هغه وخت کی عمر یولس کالا وو او اس سورلس کالا نا دا د غلط کال کولو په الزام کی د قانون په جمع کی ورتا فیل وضع خلاف فطری پشان ناول جرم کی ملوث ہو. ډیر واضح الفاظو کی دا خبرې کول مناسب نه دی. ملګری کتون کی دی نه خفکیږي, بس خپل عقل دے استعمال کی چې د قوم لوت په طریقه روان دغه زناور خپل سکل ور سره سکول. موږ د ماشومی او د دغه ټول بدنصیبه او بے غیرت عمل کې ملوث د متاثر خلکو تفصیل او شناخت لرو, خو دغه نخ پتی ور کول هیڅ ضروری خبره نه ده. را به شو دغه کیس ته. د اختر نه پس دا ملزم چرته کور ته راغلی دی. دغه دوران بجلی نوا خو د خپل جنسی درندگی شروع کړې ده. د ته پته نوا چې دغه دوران د دبل لور هم دغه ځای کې وا. د متاثره ماشومې باندې د قدرت دغه وخت مهرباني دا وشوا چې بجلی راغله او هغه مشرې لور یې هر څه په خپلو سترګو ولیدل. دغه مشرې لور یې بیا دا ټوله خبره خپل تر ته وکړه. ترې چې همدلته په پېښور کې اوسېدو پولیس کې رپورټ وکړو. د متاثره ماشومې میډیکل هوم اوشو او دغه ټول بیانونه عدالت وړاندې ریکارډ شو. د جرم ارتکاب کوونکي د پلار په جامه کې زناور خپل ټول ګناه او جرم منلې دي او دغه وخت په جیل کې دي. یاد دی وی چې جیل کې چې کوم قیدیان پاتې کیږي د هغوی هم خپل یو دور دستور وي. هلته داسې جرمونو کې نیولې شوې قیدیانو سره د جیل د نورو قیدیانو رویه ډیره سخت وي او هلته یې ژوند ډیر سخت ګران وي. دې سړي چې کوم پلیت مردار او ناولې کار کړی دی هغې د پلار او لور مقدسه او نورانی رشته دغداره کړې ده. عدالت د اعترافي جرم او شواهدو جایزه اخلي. د قانون مطابق به کار کوي. حکومت به د خپلو پالیسو متعلق اکشن اخلي. د هرایزای خلاف جوړ شوی ادارې او این جی اوز با د خپل مینډیټ مطابق حرکت کې راځي. خو د مسلمان په حیثیت زموږ عقیده ده چې د آخرت عذاب خو بهر حال د داسې انسان مقدر وي او دغه دنیا کې هم خدای پاک پریږدي نه. الله تعالی دې زموږ معاشره د داسې حالاتو نه ساتي او خدای پاک دې داسې زناوران په غیبی لاس د عبرت نه خړ کړي. آمین.